بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ سینٹر پوائنٹ سرا، زیم محمد فہیم۔ پاکستان تحریک انصاف یا ڈیرہ دیرینا مطالبہ وا او یو اچانک سپریم کورٹ ڈیر تیزے سرا آگے باندے عمل درآمد شروع کو، اول خود اغوی کم مخصوص نشستنو کیس ہو، دا پشاور ہائی کورٹ کم فیصلہ وا دا آگے ریویو اغوی غست التغی خلاف اپیل کرو او بے اپیل شبو او بل ور سرا اغوی جو نشستنو مونگ را کے دا زمونگ دی نو آگے باندھے ڈیر زیاد یو انتظار ہو او بیا اچانک تیرا ہفتہ خبر ما خطرالا چھ تین رکنی بینچ بوی او آگے کے با چیف جسٹس شامل نوی او دوی اپدے باندھے فیصلہ کئی او نن بیا چھ کلا منصور علی شاہ صاحب مطلب مین اللہ صاحب دوی دغر ریمارکس ما خطرالل نو اندازہ ہو شوا چھ پاکستان تحریک انصاف تا پارا یو ڈیر غٹ ریلیف تیار دے او آغا ریلیف اغوی تا نن ملو شو او آغا ریلیف دا ملو شو چھ کم دا پیخور ہائی کورٹ فیصلہ وا چھ دغا مخصوص نشستنا سمرا ہم اپوزیشن جماعتون دی اغویلا ورکے او پی ٹی آئی یا سنی اتحاد کونسل دا غید پارا حق دارا ندا او بیا تاسو فوری تو کا پانے سنٹ الیکشن موکے آغا فیصلہ معطل شوا او دے وقت کے یوزل بیا پاکستان تحریک انصاف زوڑ پوزیشن تر آغے چھ دا ممبران کم چھ خیبر پختونخوا اسمبلی کے پنزیش نشستن دی اغوی حلف نہ دے اغشتے اب حلف اس ناخلی ای با انتظار کئی چھ کلا دے کیس فیصلہ مخ تراشی او بلخوا تا دغا خبر ہم وشوا چھ تاسو یو لارجر بینک جوڑ کے ول چھ دا آئینی فیصلہ دا آئینی کیس تے نو کم اس کم چھ پنزہ کسان ناستی مونگ خو درے مرگری ناستیو درے کسان ناستیو زمون کار دا نہ دے خو فی الحال دے وقت کے دغا فیصلہ مغیر تر اعلیٰ دا خبرہ صرف دا خیبر پختونخوا اسمبلی حد پورے نہ دا فیصلہ کو ٹک تا اچھے کم اپیل شو دا خیبر پختونخوا اسمبلی حوالے سرا پشاور ہائی کورٹ فیصلہ کرے وا ہو او اویا نشستوں دی اگے کے دا سندھ اسمبلی ام دی دا پنجاب ام دی دا مرکز ام دی قومی اسمبلی او خیبر پختونخوا ام دا دا ټول نشستونه اوس ویلې کېږي چې پاکستان تحریک انصاف ته یو تمه پیدا شوه چې دا نشستونه هغې ته ملاوی دي شي نن په سپریم کورٹ کې شوی څه دي او بیا هلته کې چا چا سره ریمارکس ورکړل او مخکې به څه کېږي په دې به خبره کوو دې وخت کې مونږ سره د اسلام آباد نه د نیو نیوز سینئر کورسپونډنټ دا کورٹس هم کور کوي ذیشان سید صاحب موجود دی ذیشان صاحب مهرباني ذیشان صاحب نن عدالت کې شوی څه دي تین رکنی بینچ کې څوک څوک شامل وو څه جرا او شوا او آخر کم کار وشو چې د پشاور هائی کورٹ فیصله هم په یو ورځ کې هغوی معطل کړه ڈیڈا مننا فہیم صاحب دا دا سنی اتحاد کونسل دا مخصوص نشستن حکم چے دا الیکشن کمیشن او دا پشاور ہائی کورٹ فیصلہ چیلنج شیوا پا یکم اپریل 2024 کی دا درخواست کو سپریم کورٹ کے فائل شیو او بیا اس دے 13 ہفتہ کی دا فکس شو اول 8 مئی و او بیا ڈیٹ چینج شو 6 مئی یعنی کہ ننانے ورز جسٹس منصور علی شاہ جسٹس اطہر من اللہ اور جسٹس محمد علی مظہر دا اغا ججانو جی کم پدے بینچ کی شامل ہو دا دینا مخی چی دا کیس حوالے سر ہوئے ہم جسٹس محمد علی مظہر دا اغا جج دے کم چی 13 جنوری دا پاکستان تحریک انصاف نا دا بلے نشان دا بیٹ نشان اغستے کے دو پا بینچ کی ہم شامل ہو نو نن چی کل کیس شروع شو دا پی ٹی آئی دا طرف نا وکیل فیصل صدیقی عدالت تا پیش شو او کل پروسیڈنگ کے دنو کم چی دا قومی اسمبلی دا مخصوص نشستنو خزی دی چاچی حلف اغسطے رہے دا غید طرف نا وکیل دا وفاقی حکومت وکیل اوبجیکشن داو لگاو پا بینچ بانے چی دا دا آئین دا آرٹیکل 51 تشریح دا دے دری رکنی بینچ ناوری او چونکہ دا پشاور ہائی کورٹ ہم 5 رکنی لارجر بینچ دا کیس اور ادل ہے دے سپریم کورٹ دے ہم دا کیس لارجر بینچ تفاوت کی نو دا دے اعتراض نروستہ چکم دے پا آغا ٹائم کو دا بینچ چکم اوبجیکشنو آغا عدالت مسترد کو او دا وسنن سبا د اعتراضونو په حواله سره ډیر روزانه مونږ یینو چې په بینچز باندې په ججز باندې اعتراضات راځي خو بیا مونږ دا مینو چې ان ریزلټ چې کوم دنو هغه ججان هغه ابجیکشن وغیرہ ریجیکټ کړي نو کله چې پروسیډنګ شروع شو نو دا بلکې منصور علی شاه چې کوم سینئر پیونی جج دی آغا هم ویل چې دا اوس انیشل سٹیجز دے پدې کې چې کوم دینو مطلب مونږه بینچ ته دغه نشو کولای ها آل دو سنی اتحاد کونسل چې کوم وکیلو فیصل صدیقی آغا خپل دلایل شروع کړو آغا وی چیرې
PTI چې کومه دی په آزاد حیثیت کې الیکشن ګټلې او دا غین روستا د بیا سنی اتحاد کونسل ته لاړو او دې حواله سره تی بیا جسټس اثر من الله تاسو کو چې آیا PTI چې کوم جماعت دی دا یو سیاسي رجسٹرډ جماعت دی او کنا په الیکشن کمیشن کې نه دی رجسٹرډ نو باغي حواله سره وته ویلې شو فیصل تدیکی چې کوم د PTI د سنی اتحاد کونسل وکیل هغه جواب PTI خو واقع دا چې یو سیاسي رجسٹرډ جماعت دی په الیکشن کمیشن کې باقاعده نو منصور علی شاه بیا واپس سوال وکړي چې دا څنګه کېدای شي چې یو سیاسي جماعت رجسٹرډ وي او د هغه د مخصوص نشستونه د هغه نمائندګي دی په پارلیمنت کې نه وي یا د هغه دغه چې کوم دی دا څه ورته وایي نشستونه دی وي او هغه ته بل دغه کولای شي محمد علی مظہر جسټس محمد علی مظہر هم سوال داو چې را او آزاد اراکین چې کوم راځي وفاقي یا صوبائی اسمبلی ته نو دا په څو ورځو کې په یو جماعت کې الیکشن ته یو سیاسي جماعت شمولیت کې نو هغه کې فیصل طریقے ورته ویل چې دا درې ورځو کې خامخای نو اثر من الله او جسټس منصور علی شاه په دې کیس کې بالکل په فرنٹ باندې اول خداوا چې وفاقي حکومت نه چې ډیپټی اٹارنی جنرل پیش شو هغه ویچاره په دې کیس کې خو مونږه ریسپونډنټس نه یو نو فیصل صدیقی وی چې مونږه صرف د الیکشن کمیشن د نوټیفیکیشن لپاره دا دغه کړی دی بیا منصور علی شاه د الیکشن کمیشن ریکارډ طلب کو او وقفه اوغله وقفه نه روسته چې کله سماعت شروع شو نو پاغي کې چې کوم دی چې ریکارډ پیش شو پاغي کې مختلف قسم ریمارکس وو د جج ول چې ډیر لینتی پروسیډینګ وو خو مین خبره دا و چې په یو دغه باندې دې ته ورسېدل چې یاره په آئین کې داسې هیڅ نشته چې کله د مخصوص نشستونه د یو جماعت یي ته هغې له ورنه کړي نو دا په بل چا باندې لکه دا بندربان چې کوم الیکشن کړی الیکشن کمیشن د دې بندربان ډاډو څه حواله نشته د دې څه آئین کې هیڅ ذکر نشته نو دا څنګه کېدای شي نو په دې حواله سره چې مختلف ریمارکس راتله مختلف کوېشنز انسرو خو د الیکشن کمیشن هم دا دغه چې را د دیو د الیکشن کمیشن او د سپریم کورټ فیصله سره په یو مین پوینټ باندې فائنل ذکر آلا چې کله د سنی اتحاد کونسل وکیل فیصل صدیقی دغه ته ویل سپریم کورٹ ته چې الیکشن کمیشن مونږه زمون آزاد ارکان د سنی اتحاد کونسل آزاد منتخب منلې دي اوس زمون چې کوم آزاد د PTI خلکو هغه د سنی اتحاد کونسل دی او الیکشن کمیشن باقاعده نوټیفیکیشن جاری کړل په دې باندې جسټس اثر من الله ویل چې دا څنګه کېدای شي چې الیکشن کمیشن تضاد بیانات کوي تضاد دغه اخلي یو طرف ته چې کوم دی نو هغه وایي چې یاره دا آزاد دی د دیو چې کوم دی سنی اتحاد کونسل الیکشن نه ده لړاو هله په دویم طرف باندې هغه منی چې او دا چې کوم آزاد خلک دی دا په سنی اتحاد کونسل کې شامل شوی دی دا به یې بل دا چې فیصل صدیقی دا یو مین خبره هم د عدالت ته پریښودل چې یاره په خیبر پختونخوا اسمبلی کې چې کوم دی د جمعیت علما اسلام و سیټونه دي ټوټل او دې ته لس مخصوص نشستونه ملاو شوي دي د پیپلز پارټي سلور سیټونه دي هغه ته شپږ ملاو شوي دي د مسلم لیگ نن پنځه دي هغه ته اته نشستونه ملاو شوي دي نو په دې باندې بیا کوټ د غو ریمارکس او سپیشلی د جسټس منصور علی شاه چیرې په آئین کې بنیادی حصول چې کوم دی هغه واضح نه دی یا څنګه دی چې ته یو پیرست نه دی ورکړې یو یو جماعت پیرست نه دی ورکړې نو ته هغه څنګه مخصوص نشستونه نشي ورکړې او دغه خبره ده چې په آئین کې خو واضح ده چې نمائندګي چې کوم ده نو هغه په متناسب وي او د پارلیمان کې به د عوامي منډیټ والا چې کوم خلک دی هغه برازي نو بیا الیکشن کمیشن دا چې کوم یا د الیکشن کمیشن نوټیفیکیشن او یا د پشاور های کورټ او هغه د صرف او صرف د مخصوص نشستونو د هدا پورې هغه ججمنت چې کوم دی نو هغه سسپند شو او بیا د جوډیشل کمیټي چې کوم اجلاس چې کوم بنچ جوړه یا دغه کې دغه کمیټه ته ولېګل نو نیکست په 3 جون باندې به سماعت کیږي خو دا د لارجر بینچ یو ریکوست راغلی او د فیډرل ګورنمنت نه یا چې کوم د ریزرو سیټس باندې وومن ایم ان ایز او د لایرز نه راغلی نو کوټ دغه یو دغه کوشتات
آرڈر چکم داو دا ٹول پروسیڈنگ نا چیدا دا الیکشن خپل ایو غلطی چکم فیصل صدی کے پوائنٹ آؤٹ کو پاگی بانی دا ججمنٹ را گئی چیارا یو طرف تا تا ہوئے چی سنی اتحاد کونسل چکم دے دا الیکشن ندے لڑاو کڑے دا دی نمائندگی نشتا دے او دویم طرف تا تا پخپل ابیا چکم دا پی ٹی آئی خلق دی او آغا پا سنی اتحاد کونسل کی شامل شوی دی او تا دا آغی نوٹفیکیشن جاری کی او تا دا منی چی آو تا خلق دا سنی اتحاد کونسل دی نو بیا سنگا تو دا تناسب یا دا مخصوص نشستونو بندر بانٹ کے دویم خبر ادا چی الیکشن کمیشن خود دا ہوئی چی یرا دا مخصوص نشستونو جکم دی دا خالی نشی پر خو دے خوب آئین کی دا سی تا ذکر نشت دے چی کم دا مخصوص نشستون دی کدا دا یو جماعت دی یا دستون اتحاد کونسل وو اگو تا ملاو نشو نو پا دی نور جماعتون بانی دا تقسیم دا سی پا آئین کیسا کلیر واضح تا ذکر ندے شوے نو وس چکم بیا دا سپریم کورٹ وس شارٹ آرڈر جاری کرے دے دا تین صفحات والا نو پا آگی کم لگا سپریم کورٹ دا سی دغا کرے دے چیرا یو کو دا اٹانی جنرل دا سلور وانا ایڈوکیٹ جنرل نے چکم دے جواب طلب کرے دے دوے مدا چی پدی بانیم سپریم کورٹ وائی چی لکا سلور وانا ایڈوکیٹ جنرل بدا کی یو دا سپیسیفکلی دا پارلیمان کے دا عوامی مینڈیٹ یا دا نمائندگی پا بارا کی سوالاتو دا دی سوالاتو جوابات تکم دی دا معلومول ضروری دی نو اس سلور وانا دا صوبائی زیشان سے دا چکم نن آرڈر راغ نو پشاور ہائی کورٹ چکم ججمنٹو اخو صرف دا خیبر پختونخوا اسمبلی متعلق ہو تو اس طبعا چکل قومی اسمبلی اجلاس ہو نو سپیکر سے دا تپوس کڑے ہو چکم دا خیبر پختونخوا نا راغلے خواتین زنانت ممبران دی اغوی حلف اغستی شیو کرن اغوی حلف اغستی ہو صرف دا خیبر پختونخوا اسمبلی والا کم پنزیش ممبران دی دا اغوی متعلق ہو نو دا چی کم اس سسپینشن را گئی دا بس صرف دا پنزیش ممبران پا رہی کنا آغا اوہ اویا کم کچی سندم دے پنجابم دے او قومی اسمبلی ہم دا ام پا دے کرارل پدے دا چکم دی سپریم کورٹ کے دا الیکشن کمیشن نوٹیفیکیشن ہم چیلنج شو چھ پاگے کے دا ٹول ملک ریزرو چٹو ندی دا پشاور ہائی کورٹ چکم فیصلہ وا چیلنج شو دا دو فیصلے پا یو دا غبانی چیلنج شو دا پشاور ہائی کورٹ چکم دا پانچ رکنی لارجر بینچ فیصلہ وا اگا خدا خیبر پختونخوا پوری وا اغم چیلنج دا اغم سسپینڈ شو دا دا الیکشن کمیشن چی پا ملک کی سمرا دا ریزرو چٹونو بانے چی کم نوٹیفیکیشن دیو جاری کڑیو کم بندربان تے کڑاو دا سنی اتحاد کونسل دا نشستونو اگا فیصلہ ہم چیلنج شیو ہے نو دا دوانا دا الیکشن کمیشن اگا فیصلہ ہم سسپینڈ دا او دا پشاور ہائی کورٹ اگا ہم سسپینڈ دا مطلب دے وقت کے چکم اگا بات کے او اویا کسانو لکا زمانگا پینزیشت بار کے نو چکم باقی پاتی کی گی دا تقریباً سا دو پندوس کسان دی دا سلور غربن دا سند سملے دی دریش چی دی اگا پا قومی سملے کی دی اویش پا پنجاب کی دی دا کسان چی دی نو دوی با ہم اس نور ممبران اسمبلی دے وقت کی ندی ہم معطل شو دا هم اوس چکم دے ریسنٹلی چکم دا سورس نزے و خبر دا در سره به شیر کما ریسنٹلی الیکشن کمیشن چکم دے نو دا سپریم کورٹ دا ریٹن آرڈر نروس دا الیکشن کمیشن دا وفاقی اسمبلی دا قومی اسمبلی چکم مخصوص 23 نشستونو دا چاچی تقسیم شیر سنی اتحاد والا د سنی اتحاد والا چې پاغه کې 14 دیو مسلم لیگ نون ته ورکړی وو سلور مخصوص نشستونه چې کوم دی پیپلز پارټۍ ته دوی جی یو آی ته ورکړی وو او په خپلو کې دا تقسیم کړو نو اوس په دې ټایم کې الیکشن کمیشن چې کوم دی نو هغه د ډی نوټیفای کولو امکانات دی چې مے بی نن یا سبا پورې د قومي اسمبلی د 23 امیدواران لښاد مونږ سره لږ وخت کمې درته وای چې اوس چې کوم سماعت کیږي نیکست تاسو وای چې دا 2 یا 3 جون باندې کیږي دا عمدہ تین رکنی بینچ با کئی یا لارجر بینچ با کئی نبا 3 جون مانے با نیکسٹ سماعت کی گی او چونکہ فائل چکم دے اگر دا ججز باقاعدہ دا مشاورتی کمیٹی دا پارا لارج دا با نیکسٹ لارجر بینچ کی گی اس لارجر بینچ کی دا اگر دری رکنی کمیٹی چکم کے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر شامل دی دا دا غو ثواب دید دا چیارا دا لارجر بینچ 6 رکنی جوڑائی دا لارجر بینچ 8 رکنی جوڑائی اوکر 10 سے جوڑائی خود نیکس ہیرنگ با پا لارجر بینچ بانی کی گی پتی جون بعد زیشان صاحب ڈیرہ ڈیرہ مہربانی شکریہ اور سنگ آئی تفصیل خبر اوکڑا چے دا غوی اطلاع دا دی چے الیکشن کمیشن لگ ساتھ کے کم چے دا او اویا ممبران نوٹیفیکیشن شوے دے دا ٹول واپس ڈی نوٹیفائی کئی با ولی چے یو میاش ٹائم دے اس پدے کے لکنن 6 مئی دا اور بیا بپا 3 جون باندے
دوبارہ دے حوالے سر اجلاس کی گئی اس دا پاکستان تحریک انصاف سراؤنڈر یو کریٹیکل صوبائی اسمبلی اجلاس راو واڑی او مخ سرا ام پدغه ممبرانو باندې سینٹ الیکشنو کی دا داغی دا پارا دے اپوزیشن سنگا دغا اجلاس زنڈولی شی دا اوس دا اغوی چیلنج دے یو ڈشن دا ماخلو تاسو پروگرام کې یو ځل بیا هر کله وایو او اوس به مونږ خبره کوو د نوی گورنر حواله سره او خیبر پختونخوا کې د نوی گورنر ټاکنه وشوا او نوی گورنر فیصل کریم کندی صاحب او وی خپل سوګند پورته کا خو وزیر اعلی صاحب دا وی سوګند پورته کولو په تقریب کې شریک نو او علی امین صاحب د ډیر اسماعیل خان کې ویلي کیږي چې خپل بای ضلع کېو زکا الته کې اغوی تقریب کې شرکت نه کوه غوی بیا بات کې او بیان هم ورکړ چې دا څه اهمیت نه لري دغه تقریب څه خاص اهمیت نه او زکا زرا نه لمه خو خبره دارا چې خیبر پختونخوا اوس صورتحال څه دی دا دوه مشران کم چې یو بل سره بالکل پیاده لارتلی شي د گورنر هاوس او وزیر اعلی هاوس پورې فیصل کریم کندی صاحب وی چې زه د صوبې هر کار د پاره هر مسله حل کړو د پاره وزیر اعلی هاوس ته تلی شم خو وزیر اعلی صاحب دا نه منی چې هغه بیا گورنر صاحب للاړ شي او ولې چې د گورنر صاحب سره هغه اختیار شتم نه چې هغه څه مسله جوړه کی خو بیا هم یو اهم پوزیشن دی یو اهم عہده ده چې هغوی دلته کې موجود وي او چې څنګه موږ صورتحال ته ګورو نو فیصل کریم کندی صاحب دا هغوی نامینیشن او بیا دلته راتلل خبرې پکې ډېرې دي مختلف سیاسي ګوندونو هم دې وخت کې یو رسکشي هم وه خو خبره به کوو چې دا نوی گورنر نه موږ تم اوسه درلی شو او دې وخت کې موږ سره ټلیفون د لارې پېښور کې د آج نیوز بیورو چیف سینئر صحافی فرزانہ علی بی موجوده را میډم بہت شکریہ میډم ڈیرہ اسماعیل خان سے وزیر اعلیٰ بھی آ گیا ڈیرہ اسماعیل خان سے گورنر بھی آ گیا لیکن یہ دونوں شاید کزن بھی ہیں فیملی کا تعلق بھی ہے ان کی تو آپس میں نہیں بن رہی تو خیبر پختونخوا کے عوام کی ان سے کیا بنے گی بہت شکریہ بالکل ان کی جو والدہ ہیں دونوں کی ان کا آپس میں تعلق ہے لیکن بہرحال جو ہم بات کرتے ہیں وزیر اعلیٰ صاحب کی ابھی آپ جب مجھے ٹیلی فون لائن پر لے رہے تھے تو وزیر اعلیٰ صاحب عین اس وقت میں جیو ٹی وی پر حامد میر صاحب کو انٹرویو دے رہے ہیں اور انہوں نے ان سے سوال کیا کہ آپ نہیں گئے ان کی حلف برداری میں جیسا کہ آپ نے بھی اپنے ابتدائیے میں کہا تو انہوں نے کہا کہ چونکہ یہ فارم 47 والے ہیں سارے میں وزیر اعظم کی بھی حلف برداری میں نہیں گیا تھا صدر کی بھی نہیں گیا تھا اور چونکہ ہم ان کو نہیں مانتے اسی لیے میں نہیں گیا پھر اس کے بعد انہوں نے دوسرا سوال کیا کہ کیا اب چلو وہ تو ہو گیا آپ نے کہا کہ یہ حلف برداری کا ایک مسئلہ ہے تو میں ہوں چونکہ میں نے بھی حلف لیا ہے اس لیے میں اس طرح کی وہ نہیں کر سکتا لیکن اب اس کے بعد پختونخوا جن مشکلات میں ہے کیا آپ گورنر صاحب کے ساتھ بیٹھیں گے اور مل کے چلیں گے تو انہوں نے پھر ایک بار مسکراتے ہوئے کہا کہ مجھے تو اس کی ضرورت نہیں ہے ہاں البتہ وہ اسے میری ضرورت ہے کیونکہ ہمارے بہت سارے واجبات جو ہیں وہ وفاق کے ذمہ ہیں اب مجھے وزیر اعلیٰ صاحب کی اس بات کی سمجھ نہیں آئی جس کے واجبات واقعی ہوں دوسری طرف تو بات تو پہلے وہ کرتا ہے جی کہ بھائی میرے پیسے آپ کی طرف یہ نکلتے ہیں اور چونکہ آپ کے مطلب یہ ہے کہ وفاق کی طرف اور آپ گورنر صاحب چونکہ وفاق کا نمائندہ ہیں یہاں پہ اور میں ایک صوبے کا چیف ایگزیکٹو ہوں تو آپ ان تک میرا یہ میسج پہنچائیں یا ہماری مدد کریں یا ایک پل کا کردار ادا کریں جو کہ نارملی گورنر کا ہمیشہ ایک کردار ہونا چاہیے اور ہوتا بھی ہے تو ایک دم سے انہوں نے یہ بات کر دی کہ میں تو نہیں وہ آئے تو ٹھیک ہے اب یہ بات آپ نے تو کہا نا کہ کچھ فاصلہ ایک جوک تو ہم نے سامنے بھی ہے نا جی بالکل تو بات یہ ہے کہ اس طرح کا رویہ میرا خیال میں ٹھیک نہیں ہے
کل جب چیف ایگزیکٹو صاحب نے ہمارے جب بیان دیا تھا اسی طرح کا جو آپ نے دہرایا جی, تو ظاہر ہے ہر جرنلسٹ جو ہے ایک بیان لے کے دوسرے بیان کی تلاش میں یا اس کے اوپر خبر کی تلاش میں دوسری پارٹی کی طرف بھی جاتا ہے. تو ہم نے بھی ایک کوشش کی کہ وہ اس کے اوپر اپنا رد عمل دیں, لیکن ان کا جو رد عمل تھا وہ یہ تھا کہ دیکھیں کوئی بات نہیں, انہوں نے اگر ایسا کہہ دیا ہے تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. میں پھر بھی چونکہ میں ایک ایسے صوبے سے ہوں جو دہشت گردی کا شکار ہے, جس کی بہت زیادہ مشکلات ہیں, اس لیے میں ذرا ٹھنڈے دل سے بات کروں گا. اور انہوں نے ایسا کہا ہے تو کوئی بات نہیں, ہم پھر بھی ساتھ چلیں گے. ان کو جو چاہیے, ان کو نہیں بھی چاہیے تو میں ان کے ساتھ ہوں. تو یہ ایک طرف سے اس طرح کی بات ہے, دوسری طرف سے اس طرح کی. اصل میں پرابلم کیا ہے؟ اصل میں پرابلم یہ ہے کہ اس وقت تحریک انصاف جس موڑ پہ کھڑی ہے اس میں آپ کو ان کے اندر بھی ایک ڈویژن نظر آتی ہے. کوئی مفاہمت کی بات کر رہا ہے, کوئی مزاحمت کی بات کر رہا ہے. پچھلے دنوں میں نے بیرسٹر صاحب کا ایک انٹرویو کیا. میڈم میں آپ کو یہاں پہ تھوڑا سا کاٹوں گا, کیونکہ آپ نے بھی ذکر کیا علی امین گنڈا پور صاحب کا بھی, اور ابھی وہ انٹرویو بھی دے رہے ہیں. بہرحال اب قبل آپ جانتی ہیں کہ خیبر پختونخوا ہاؤس اسلام آباد میں پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہوا ہے اور وہاں پہ سب نے خطاب کیا ہے, تو ہمارے وزیر اعلی نے بھی خطاب کیا اور وہاں پہ انہیں یہ بتایا گیا کہ سندھ اسمبلی کا پی ٹی آئی کا ایک ایم پی اے تھا, اس کو سندھ ہاؤس اسلام آباد میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دی گئی. تو یہ چھوٹا سا کلپ ہے, آپ بھی سنیے کہ اس کے بعد وزیر اعلی صاحب نے کیا کہا. کراچی کے بھائی نے کہا کہ سندھ ہاؤس میں ہمارے ایم پی اے کو نہیں چھوڑا گیا, تو بلاول تیرا گورنر بھی کے پی ہاؤس میں نہیں گھسے گا انشاءاللہ. تیرا گورنر جو ہے وہ کے پی ہاؤس میں نہیں آئے گا. میں تجھے دکھاؤں گا یہاں پر کہ تیرا گورنر کے پی ہاؤس میں نہیں آئے گا. اس کے لیے گورن ہاؤس بنا لے یا سندھ ہاؤس میں جگہ دے دے اس کو. یہ رویہ اگر تم سمجھتے ہو تم اختیار کرو گے؟ ارے پاکستان تمہاری ملکیت ہے, یہ تمہاری بھول ہے, یہ تمہاری بھول ہے. اور پھر اگر میں نے تمہیں یہ کہہ دیا کہ تو پھر گورنر ہاؤس آ کے دکھا مجھے, تیرے اپنے گورنر کے ہوتے ہوئے ہیں, تو پھر میں تجھے چیلنج کروں گا, تو پھر آ کے دکھا مجھے. یہ کوئی رویہ نہیں ہے, یہ کوئی طریقہ نہیں ہے. اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ تم مجھے اٹھا کے کراچی لے گئے تھے, مجھے مجبور نہ کرو, تمہارے بدلے اٹھا کے میں کے پی لا سکتا ہوں. میڈم کیا کہیں گی؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ بلاول بھٹو جو ہے گورنر کے ہوتے ہوئے یہاں پہ آ کے دکھائیں, اور ان کا گورنر خیبر پختونخوا ہاؤس میں گھس کے دکھائے, اور میں چاہوں تو کراچی جا بھی سکتا ہوں اور وہاں کے بندے اٹھا کے خیبر پختونخوا لا بھی سکتا ہوں. اب اس پر میں کیا کہوں؟ آپ دیکھیے, مطلب میں پہلے دن سے جب ان کے یہ ایسے وزیر اعلیٰ نامزد ہوئے تھے اور آپ نے مجھ سے بات کی تھی, تو آپ کو یاد ہے نا میں نے کیا کہا تھا, اور آپ نے سوال کیا تھا کہ وہ ان کے بارے میں جو مشہور ہے, جو اب لہجہ آپ نے سنوا دیا, تو اس آپ کو یاد ہے آپ نے یہ سوال جی بالکل اسی پروگرام میں تھا. بالکل جی جی. تو میں نے ایک عرض کی تھی اور میں نے کہا تھا کہ بندہ جیسا بھی ہو مزاج کا, بعض اوقات ٹھیک ہے لوگوں کا جو مزاج ہوتا ہے ذرا سخت ہوتا ہے, ان کا اپنا ایک انداز ہوتا ہے. وزیر اعظم صاحب سے جب ہم نے بھی ایک ملاقات میں کہا, آپ بھی موجود تھے, کہ آپ ذرا نرم ہونے کا, میرا تو سٹائل ہی ایسا ہے. اب ایک بندے کا سٹائل ایسا ہے شروع سے, تو ہم یہ توقع کر رہے تھے کہ چیف ایگزیکٹو کی جو کرسی ہے وہ ذرا ان میں ایک متانت اور سنجیدگی پیدا کرے گی, لیکن پرابلم یہ ہے کہ ہمارا میرا اندازہ غلط ثابت ہوا اور وہ نہیں ہوا. اور اس کی ایک وجہ ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ جو پارٹی کے لوگوں کا پریشر ہے, آپ نے دیکھا نا کہ جب وزیر داخلہ, وفاقی وزیر داخلہ جی, یہاں پر آئے اور وہ ان سے ملے, تو ان کی پارٹی کی طرف سے کتنا نیگیٹو پروپیگنڈا جو ہے علی امین صاحب کے خلاف کیا گیا. انہوں نے بھی کہہ دیا کہ مجھے خود نہیں پتا میں کیسے ملا ہوں, کیسے میں ہاتھ ملایا, کیسے گلے ملا. آپ کو یاد ہے نا جب ہم بھی ان سے یہ بات کر رہے تھے, تو انہوں نے ایک بات کی تھی, اگر میں ایگزیکٹلی وہ ورڈ ادا نہ کر سکوں تو پلیز مجھے کریکٹ کیجیے گا, کہ کارکنوں کا ایک بڑا پریشر ہوتا ہے, یاد ہے نا آپ کو؟ بالکل. کارکنوں کا جو پریشر ہے اس وقت وہ یہ ہے کہ آپ نے خان صاحب کو چھڑانا ہے. دیکھیں پوری تحریک انصاف کے جو کارکن ہیں, یہ جو حکومتوں میں ہیں نا ان کو چھوڑ دیں, جو کارکن ہے جس نے صرف عمران خان کو ووٹ دیا ہے, اس نے نہ علی امین کو ووٹ دیا ہے, اس نے نہ
किसी और किसी यू नेम इट किसी को भी वोट नहीं दिया, उन्होंने इमरान खान को वोट दिया है और वो चाह रहा है कि इमरान खान बाहर आए जेल से, ठीक है, उसके लिए वो किसी को भी मानने को तैयार नहीं है। तो ऐसी सूरत में पार्टी के हर पद के ऊपर प्रेशर होता है और अली अमीन के ऊपर तो इसलिए ज्यादा प्रेशर है कि विद इन पार्टी, आपको पता है विद इन पख्तूनख्वा बहुत सारे लोग उसके अगेंस्ट है, आपको भी पता है और मुझे भी पता है कि तीन हिस्सों में इस वक्त तकसीम है। एक जो है वो जो नहीं आ सके वो अलहदा प्रेशर डाल रहे हैं, एक वो जो है लेकिन उनको कुछ मिला नहीं पख्तूनख्वा में, आपको पता है कि वो कौन जी, है जी, आप नाम लेने की क्या जरूरत है, वो अलहदा प्रेशर डाल रहे हैं और खुद कारकुनों का एक अलहदा प्रेशर है। तो ऐसे में अली अमीन साहब जाहिर है वैसा ही रिस्पॉन्स करते हैं जैसा कि उनसे तवक्का की जाती है। लेकिन मेरा अपना एक ख्याल ये है, जैसे उन्होंने उस दिन कहा कि हम इस्लामाबाद की बात की जी, तो इस्लामाबाद पर जाना ये सारा कुछ करना इससे तो मसले का हल नहीं होगा ना, मसले का हल तो गुप्त शनीद से होगा। और मेरा ख्याल में एक इलाके के जब दो लोग होते हैं और वो भी आपस में कहीं ना कहीं उनका चलो वालदेन की वालिद की तरफ से ब्लड का रिश्ता ना हो लेकिन वालदा की तरफ से जो है तो उसकी बुनियाद पर भी ना सही, एक इलाके की बुनियाद पर सही, आप एक जबान के लोग हैं एक इलाके के लोग हैं, आपका मसला एक है। आप देखिए इस वक्त डेर अजमल खान जल रहा है आग में, दहशत गर्दी की आग में, और आप उसके ऊपर इस तरह के रवैये से जल्दी पर तीली डालेंगे। आपका आईजी आप भूल गए, हमारा आईजी भी डीए खान जी बिल्कुल एक ही तहसील के हैं सारे, तहसील भी एक ही है। तो क्या ऐसा नहीं होता हो सकता कि चीफ एग्जीक्यूटिव साहब, गवर्नर साहब, आईजी साहब, हमारे जो जाहिर है एक और अहम ओहदा है इस वक्त, वो इकट्ठे बैठकर इस अब एपिक्स कमेटी होगी फिर क्या होगा, वो इसी मसले पर होगी ना, तो फिर क्या होगा। एपेक्स से तो गवर्नर साहब को बाहर किया हुआ है, गुलाम अली साहब के टाइम पे उनको बाहर कर दिया था, वो री नोटिफाई हुई थी तो उसको कोई इंटेलिजेंस कमेटी का नाम दे के एपेक्स को चेंज कर दिया गया था। वो तो ठीक है लेकिन क्या आप नहीं बैठेंगे, क्या आप उनके साथ नहीं बैठेंगे तो फिर क्या होगा। और इस तरह की बातें करना के देखें, बिलावल का मसला बिलावल का मसला है, हमें बिलावल से क्या लेना देना, हमारा काम है कि पख्तूनख्वा में इस वक्त गवर्नर वजीर आला यहाँ के अहदेदार सब बैठकर एक दूसरे से बात करें और अगर ऐसा नहीं करेंगे तो फिर तो मुश्किल होगी। बहुत बहुत शुक्रिया मैडम फरजान अली बीबी और दा का खबर बड़ा बड़े ग्रहण अशी द मशरान यो बल सरा जंग कई लग गया दी झगड़ा कई लग गया दी खबरा द जंग झगड़े ना बाहर रही तिल दी हल तरफ तिल दी द तरीका ठीक न दा जो एग्रेशन की गई दखल को नुकसान दी गई पार्टी बड़ा खुशहाल अशी वर्कर बड़ा खुशहाल अशी द खैबर पख्तूनख्वा उलस्ता पदे की इस किस्म फ़ायदा निश्ता थोड़ा शन दमाख लो। वेलकम बैक और दे वक्त के मुंह सा टेलीफोन दला रहे पे खबर के द जियो न्यूज़ ब्यूरो चीफ और सीनियर सहाफ़ी शकील फरमान अली साहब मौजूद दे द खैबर पख्तूनख्वा चीफ सेक्रेटरी मसला सदा अवीन तपोस कहो शकील साहब बहुत शुक्रिया। शकील साहब ये मामला कुछ ज़्यादा ही लंबा नहीं चला गया, अली अमीन साहब पहले दिन से कह रहे हैं कि मुझे मेरी मर्ज़ी का चीफ सेक्रेटरी दो, फिर थोड़ी लचक दिखाई उन्होंने शाह अली शाह के नाम के साथ दो नाम और भेजे, वफाक ने वो नहीं माने, फिर उन्होंने एक और नाम भेजा शकील कादर साहब का, फिर उसके ऊपर बताया गया कि बात डन हो गई है वो आ रहे हैं, फिर भी नोटिफिकेशन नहीं हो रहा और अब बताया जा रहा है कि सूबाई हुकूमत कोई रास्त इकदाम उठाने का भी गौर कर रही है, सूरत हाल क्या चल रही है। फहीम साहब चीफ सेक्रेटरी खैबर पख्तूनख्वा के ओहदे के ऊपर जो है अगर हम कहें कि वफाक और खैबर पख्तूनख्वा के दरमियान माजराई शुरू हो गई गलत नहीं होगा, आपको पता है गवर्नर की तैनाती पर भी जो है माजराई हुई है और गवर्नर साहब ने जो है स्टेटमेंट दिया कि हम कोऑर्डिनेट करना चाहते हैं और वजीर आला साहब कहते हैं कि मैं उनको पख्तूनख्वा हाउस में आने दूंगा। तो चीफ सेक्रेटरी का मामला भी इसी सूरत हाल से दो चार है, आप देखें कि नदीम अफजल चौधरी साहब जो हैं उनको जो है केयर टेकर सेटअप में जो है लगाया गया था और अब तक जो है दो माह से ज्यादा का अर्सा हो गया कि उनको वजीर आला चाह रहे हैं कि उनको हटाएं और वो इसमें कामयाब नहीं हो पा रहे। उसकी बड़ी वजह यह है कि वफाक जो है
वफाक लीडरलाट से काम ले रहे हैं और वो वफाक चाहता है कि ये ऑफिसर अभी बैठे रहे और इसके पीछे जो है एक इदारा है उनके जो है यहाँ पे सरबरा, वो भी ये चाहते हैं कि इस वक्त जो है नदीम अब्दुल चौधरी साहब जो है कुछ अरसा मजीद कंटिन्यू करें। वो जिस तरह आपने शकील कादर खान साहब की बात की है तो शकील कादर खान साहब का शाबली शाह साहब का नाम गया, क्योंकि सीएम साहब ने एक नाम भेजा था तो वहां से कहा गया तीन नाम भेजे जाए, फिर तीन नाम भेजे गए, उन तीन में जो है शाबली शाह साहब को रिकमेंड किया गया, फिर उधर से इनकार हुआ। शकील कादर साहब की जो है एक मुलाकात हुई थी जो है वजीर आजम और वजीर आला के दरमियान, तो साइड लाइन्स पे वजीर आला साहब और उनके दरमियान जो है अंडरस्टैंडिंग हो गई थी कि शकील कादर खान साहब जो है वो वफाक जो है देने के लिए तैयार थे। तहम वजीर आला बलूचिस्तान जो है वो जो है उनको जो है रिलीफ नहीं कर रहे, तो इस वजह से जो है शकील कादर खान साहब का मसला भी जो है वो अब आप कह रहे हैं कि लटका हुआ है इस पोजिशन में। आज भी बताया जा रहा था कि हो सकता है कि अली अमीन साहब इस्लामाबाद में फिर इस इशू को टेकअप करें, अब तक ये खबरें नहीं आई कि आया उन्होंने इस इशू को टेकअप किया। सूबाई हुकूमत देखें जी, सूबाई हुकूमत की विल जो है वो हम देख रहे हैं कि इस मामले में उनकी विल नहीं है। हमारी जो है बात हुई है मुख्तलिफ जो कानूनी माहिरीन हैं, उनका कहना यह है कि वजीर आला जो है सूबे का चीफ एग्जेक्टिव होता है, वो सिर्फ एक जो है लाइन लिखे के चीफ सेक्रेटरी के बारे में कि ही इज हेयर बाय सरेंडर्ड, और वो अपने मर्जी के किसी भी जो है सूबाई अफसर को इनका इजाफी चार्ज जो है वो दे दें और उनको कहें कि आप सूबा चलाएं, क्योंकि आपको पता है कि एसीएस साहब जो हैं पीएनडी वो तो पास के हैं, शायद वो उनके लिए मुमकिन ना हो कि वो इधर ले, लेकिन एसीएस जो हमारे होम के हैं आदिल मजीद साहब वो जो है सूबाई अफसर हैं और 21 में हैं और उनकी जो है वो ये ओहदा संभाल सकते हैं। लेकिन मेरा ख्याल ये है कि इस वक्त सूबाई हुकूमत इतना बड़ा इकदाम नहीं करेगी कि उनको हटाने का कहेगी कि ये उनको चीफ सेक्रेटरी साहब को हमने सरेंडर किया, तो 18 तरमीम के बाद अगर आप देखें तो सूबे के पास जो है ये इख्तियार है कि वो जो है कोशिश करे और एक जो है रास्ता बनाए और अपनी विल का इस्तेमाल करते हुए और अपना चीफ एग्जीक्यूटिव साहब जो है वजीर आला साहब वो अपने इख्तियार इस्तेमाल करे और उनको सरेंडर करे, लेकिन वो खामोशी से देख रहे हैं कि एक वफाक है। तो मेरा ख्याल ये है कि कोई पास का अफसर तो जो है वो इतना बड़ा रिस्क नहीं लेगा कि वो आके चीफ सेक्रेटरी का इजाफी चार्ज अगर दिया जाए वो संभाले। हो सकता है कि सूबाई हुकूमत इस चीज के ऊपर सोच भी कर रही है कि सूबाई जो अफसर है इनको सरेंडर किया जाए और सूबाई अफसर के हवाले जो है चार्ज किया जाए। बेसिकली आप देखें कि 1913 में ये हुआ था कि केयर टेकर सेटअप में ये चीज आई थी कि चीफ सेक्रेटरी जो होंगे वो जो है वफाक के अफसर होंगे। तो मेरा ख्याल ये है कि आप देखें कि 18वीं तरमीम के बाद तो इसके आगे जो है सूबों को मुंतकिल हुए हैं और इसमें बहुत से ऐसी चीजें हैं कि अगर आपका पास का अफसर जो है वो उसके खिलाफ कोई कार्रवाई करनी हो तो आपको एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन को लिखना पड़ता है। तो सूबे का अफसर अगर हुआ, कोई सूबे का अफसर लगे तो वो जो है बासपोर्ट भी कर सकता है अपने साथ ऑर्डिनेट से। तो सूरत हाल अभी तक जो है गंभीर है, इसके ऊपर जो है आप अगर कहें कि स्टेटस को है कोई भी नहीं हुआ। कल जो है हम खबरें सुन रहे थे कि शकील कादर खान साहब जो है कि चीफ सेक्रेटरी बलूचिस्तान उनके नाम के ऊपर इत्तेफाक हो गया, लेकिन अब तक जो है यही इंतजार किया जा रहा है कि कब नोटिफिकेशन होगा और ये चीफ सेक्रेटरी जाएंगे। और एक दूसरी डेवलपमेंट भी हुई है, PSO2 चीफ सेक्रेटरी जो है उनको DC स्वात लगा दिया गया है, गुज़श्ता रोज उनका भी आर्डर हुआ है। तो ये भी कहा जाता है कि PSO2 CS अगर कहीं जाए अपना उसको कहीं पोस्टिंग कर दी जाए तो यही इसको इसी नजर में लिया जाता है कि चीफ सेक्रेटरी साहब भी जल जाएंगे। लेकिन मेरा ख्याल ये है कि अभी कुछ अर्सा जो है नदीम अब्दुल चौधरी साहब मजीद कंटिन्यू करेंगे और ये मसला तभी हल होगा कि अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं वो भी अपने स्टांस में नरमी लाएं और फेडरल गवर्नमेंट को रिक्वेस्ट करें कि जो है इस काम को अफाम तफहीम, क्योंकि कन्फ्रंट्रेशन से अली अमीन गंडापुर साहब को कुछ भी हासिल नहीं होगा और इसको अगर वो ऐसा करते हैं तो हो सकता है कि सुप्रीम कोर्ट में इसको चैलेंज कर दे फेडरल गवर्नमेंट, अगर वो अपना ऑफिसर लेकर आए या पेशावर हाई कोर्ट में। तो पिछली जो है इस हवाले से पेशावर हाई कोर्ट में जो है PMS एसोसिएशन का एक केस भी चल रहा है, तो पिछली हियरिंग में जो है अटॉर्नी जनरल साहब को जो नोटिस दिए हुए हैं तो वो इस वक्त जवाब जमा कराएंगे कि इसका पेशावर हाई कोर्ट में ये केस जो है जेर समात है, बल्कि चारों सूबों में जो है उनकी पेशावर हाई कोर्ट जो उनके हाई कोर्ट्स हैं वहाँ पे इसके इन केसेस को इनको चीज को चैलेंज किया गया है कि
صوبے کا افسر جو ہے اس کو سی ایس لگنا چاہیے. تو دیکھنا ہے کہ اب یہ معاملہ کب بولت حال ہوتا ہے, اور اس کے لیے میری ذاتی رائے میں میرے خیال میں وزیر اعلیٰ صاحب کو نرمی ذرا دکھانی پڑے گی, اور جو ہے ریکویسٹ کر کے اپنا مسئلہ بجائے اس کے کنفرنٹریشن کی پالیسی. آپ کو وہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں پہ ہم وفاق پہ چڑھائی کریں گے, وہ اس قسم کی باتیں بھی کر چکے ہیں. تو یہ ایسے جو ہے سٹیٹمنٹس ہیں کہ اس میں جو ہے چیف سیکرٹری بہت اہم کردار ادا کرتا ہے, تو وہ جو ہے وفاق اپنا ہی بنڈا لگائے گا تاکہ کل کو کوئی ایسی صورتحال پیش آتی ہے تو وہ چیف سیکرٹری کے ذریعے جو ہے اپنے معاملات کو جو ہے کنٹرول کریں صوبے میں. بہت بہت شکریہ شکیل فرمان علی صاحب, بیورو چیف جیو نیوز پشاور. اور سنگئی خبر اوکلا چھ خبر آکم چھ فرزانہ بی بی کولا شکیل صاحب ہم کئی چپا جنگ جگڑوں بانے بکار نے کی کنفرنٹریشن دے حل نہ دے لگ با خپلا رویہ نرمئی لگ با سر پر نرم انداز خبرہ کئی لے بہی دا معاملہ حقیقی گنے پلاس بسم ناراضی اور نقصان بدا خیبر پختونخوا دولس کی گی یہ اوڑا شند ماخلو. ویلکم بیک. نن دا کابینے پینزم اجلاس تو صوبائی کابینے اور سنگ جی خیبر پختونخوا کابینہ دا نو ہر یو کس سوچ کے چدا اجلاس با پہ خبر کے سول سیکرٹریٹ کے شوی ہو دا سندا دا ٹول صوبائی اسمبلی صوبائی کابینے ممبران وزیر اعلیٰ منسٹران مشیران معاملین خصوصی ٹول لاڑ اسلام آباد تا آلریڈی اسلام آباد کی میٹنگ ہم ہو یا چیف سیکرٹری اے سی ایس اے سی ایس ہوم ٹول انتظامی سیکٹریان ایم لاڑل گاڑی ڈرائیور عملہ دا ٹول کسان لاڑ سرکاری خرچہ باندھے اور دا اجلاس پہ اسلام آباد کے اوشو فیصلے پہ کڈیری شیوی دی خوندن بخبرہ پہ یو فیصلہ کو اور دا فیصلہ دارا چے صوبائی حکومت دا بیوروکریسی نا سرکاری کورونا خالی کولو کے ناکام شو اور کیبنٹ ممبران سرا اس سرکاری کورونا نشتہ دے اگوی سرا کور نشتہ نوچے کم کرایا دا قانون مطابق و اویاز را اگر ڈیرا کم ادا آغا کرایا سیوا کڑا اور دو لکھ روپے کڑا. مشیر اطلاعات بیرسٹر محمد علی سیف صاحب دے حوالے سر خپل ویڈیو بیان جاری کرے دے وہ رہے شاہوی دے حوالے سر سوئی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خیبر پختونخوا کی پانچویں کابینہ کے اجلاس میں آج ایک اہم فیصلہ یہ بھی کیا گیا کہ وہ وزراء جو پشاور سے باہر رہتے ہیں لیکن ان کو کابینہ کے اجلاس میں یا اپنی سرکاری مصروفیات کی وجہ سے پشاور میں وقت گزارنا پڑتا ہے اور جن کے پشاور میں گھر نہیں ہیں ان کے پاس اپنی رہائش نہیں ہے ان کو 2 لاکھ روپے ماہوار گھر کی کرائے کی مد میں دیے جائیں گے. اس میں یہ کنڈیشن ہے شرط ہے کہ وہ لوگ مارکیٹ میں 2 لاکھ روپے تک گھر کرائے پر لیں گے اور اس کی ادائیگی جو ہے وہ حکومت کرے گی. اس گھر کی جو بجلی اور گیس کے اخراجات ہیں وہ بھی اسی 2 لاکھ روپے میں ہی دیے جائیں گے اور کرایہ بھی اسی میں دیا جائے گا. اس میں ایک انتہائی اہم عنصر یہ ہے کہ ماضی میں 2014 میں 70,000 روپے فی کس کے حساب سے کرائے کی مد میں دیے گئے اور یہ ان لوگوں کو جن جو سرکاری گھر میں رہائش پذیر تھے ان سے یہ 70,000 روپے تنخواہ میں کاٹے جاتے تھے اور جو اپنے لیے کرائے پہ گھر کا بندوبست کرتے تھے وہ 70,000 روپے کیش لیتے تھے. 2024 میں چونکہ گھروں کے کرائے اب کافی بڑھ چکے ہیں اور اب گھر جو ہیں وہ تقریباً 1.5-2 لاکھ کے درمیان ایک ریزنیبل گھر کرائے پر دستیاب ہے تو اس لیے یہ فیصلہ کیا گیا کہ وہ تمام وزراء جن کو سرکاری گھر کی سہولت میسر نہیں ہے ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے ان کو یہ سہولت دی جائے کہ وہ مارکیٹ سے اپنے لیے گھر کرائے پہ لے سکیں. 2 لاکھ روپے با اس منگا دغے کسان اللہ ہر امیاش ورکو لکا یو وزیر سے یا مشیر سے یا معاون خصوصی با 40 لاکھ روپے کی منگ تپروزی لکا لس کسان با 2.40 کروڑ کی پروزی او شل کسان با تقریباً 4.80 کروڑ روپے کی منگ تپروزی
دارا شل کسانو حساب دے او کبیا پس منگا یو بل ملاجنو پانچ کروڑ نہ برا ولی چی دے وقت کی دریش منگا دا کابینے ممبران دی اگے کی مینا خان افریدی صاحب او قاسم علی شاہ صاحب دا دوانا دا پشاور دی باقی دا پشاور نہ دی نو یویش کسانو باندے با س پنز کروڑا روپو نہ سیوا با ہر کال لگی دا دا یویش کسانو دا دیکھے بیسٹر سیف صاحب دے بشال یوسف زئی دا یا وسرا خلیق الرحمان صاحب دے آفتاب عالم صاحب دے سجاد صاحب دے دا ٹول کسان کم جی کیبنٹ کے کی موجود دی دے وقت کے اکراٹر امجد دے یا فیصل صاحب دے ٹول کسان یا مونږ الته زائد چند زیب ته ورشو نو دا کسان دے وقت دا پیښور نه بهر دی اوس خبر دادا چې کیبنٹ سائز غٹی کی لگیا دے او دا اوون والا تر دیار لسو پورے نور کسان مخلی نو یو ممبر او 2,40,00,000 روپے دا با سالانہ پاگا باندھے خرچہ لس کسانو باندھے نو لس کسان کا نور اٹکی گی نو دا پس نور مروا چاوے نو انیم نا 8,00,00,000 روپے کہ لس کسان اٹکی گی خو خبر دا دیار لس کسانو دا نو نور خرچے با ہم رازی او دا با نورم کی گی نو حکومت تے او ویڈر مجبوریم دا بس مجبوری با گنو نو دا تقریباً 8-10,00,00,000 روپے سالانہ دا با ہم سرکار برداشت کی او سرکار مطلب دا چې تاسو او مونږ به د خپل د ټیکس پیسو نه ادا ورکو کابینه فیصله دا څوک چیلنج کول نشي بس صحیح وای او د ولست پاره وای پروگرام وخت ختم دی اجازه راکې دا الله پامان